السلام علیکم دوستانو، زه مختار منیر تاسو سره د پښتو آی ډی ټیوټوریل لپاره به په دې ویډیو کې موږ د ویب سایټ په اړه خبره کوو چې ویب سایټ کوم چې موږ په لوکل هوسټ کې جوړ کړی وي، د لوکل هوسټ نه به هغه ویب سایټ موږ څنګه ایکسپورټ کوو او هغه ویب سایټ به موږ خپل لایو سرور ته څنګه امپورټ کوو. لوکل ہوسٹ ویب سائٹ بمنگا لیو سرور تا سنگوڑو ناغ بمنگا تا اس پا دے ویڈیو کی خواہیم نرازی چی سٹارٹ واقع نو دے ٹولی نڑا اول با منگ تبکا بھی دے لیو د لپاره د یو هوسټینګ او د یو ډومین ضرورت وي. فرسټ ټایم دا په پاکستان کې د ټولو نه یو غټه کمپنی چلیږي هوسټر بی کې، د دې پرایسز هم ډېر ښه دي او فل رجسٹر 24 آور هیلپ لاین اویلیبل کمپنی ده. دا زر ډېر وخت نه استعمالم خو با اعتماد هم ده. دې لینک په تاسو د ډسکرپشن کې درم کوم. کله چې تاسو خپل ځان لپاره یو هوسټینګ یا ډومین چې کوم اخلي ناغې لپاره به ول راشي دی ویب سایټ ته او دا موږ سره دی پلان مختلف هوسټینګ پلان 1 او هوسټینګ پلان 2 هوسټینګ پلان 3 او دا شان د دې مختلف دا ریټونه دي او باقی چې د نو منحصر د تاسو په ویب سایټ باندې چې تاسو کوم ټایپ دا دی ویب سایټ دی زیات تر چې دین خلک دا پلان 1 او پلان 2 چې دین یوز کوي. که چېرې ستاسو یو نارمل بلاګ وي یا یو نارمل ویب سایټ وي نو زه تاسو ریکمینډ کوم چې هوسټن دا پلان 1 چې کوم دی نو پلان 1 تاسو واخلئ. او د دې لپاره به موږ کلیک کوو آرډر ناو باندې. دلته په دې کې موږ سره دی ډومین هم سره په دې کې راشي او هوسټینګ هم سره راشي. ډومین او هوسټینګ که چېرې تاسو نه پېژنې نو ډومین ویلی شي څنګه چې د دې ویب سایټ نوم دی هوسټر پی کے ڈاٹ کام نه دغه شان دې نوم ته ویلی شي ډومین، مطلب چې تاسو خپل ویب سایټ له بس نوم دی هغه نوم ته ویلی شي ډومین، هغه نوم به تاسو په دې کې خوښ کړئ. او هوسټینګ ویلی شي میموری ته په کوم ځای کې چې ستاسو دا ویب سایټ پروت وي هغه میموری ته ویلی شي هوسټینګ. لیو سرور وي دا سرور د دې کمپنی خپلي په هغې کې ستاسو د ویب سایټ پروت وي، تاسو ته یو خاص میموری درکړي چې دومره میموری به تاسو اجازت وي تاسو موږ سره دومره فایل ته کېښودی شي نو هغه میموری ته ویلی شي هوسټینګ. نو آرډر ناو باندې موږ کلیک کړو.
نو دا پیج هم سره کولاو شي، او دلته به مونږ د خپل ویب سایټ چې کوم نوم یې هغه به مونږ دلته خوښ کړو. رحمان پرنټ دا چونکې مونږ مخکې اغستې ده، خو زه به ډبل اس کوم او ډاټ کام دلته نه به زه چک باندې کلیک کوم. نو دې ماته وایي چې ستا ډومین چې کوم دی مونږ سره دا اویلیبل دی، نو دا ډاټ کام والا چې کوم مونږ سره وي یا ډاټ نیټ شو او یا داسې نور شو، دلته مونږ کلیک کړو مونږ دې ځنه ډاټ کام ډاټ پی کے وغیرہ ډاټ نیٹ ډاټ او آر جی. نو دا ټول مونږ سره د یو کال لپاره وي، او ډاټ پی کے او ډاټ کام ډاټ پی کے دی چې کوم دی د دې مونږ د دوو کالو بل ورکو، دا دوو کالو لپاره مونږ سره وي. مطلب دا اوس چې دی نه دا ما خوښ کړو، نو دلته به زه راشم نیکسټ ته. او نیکسټ کې دی ما سره خو هوسټنګ پلان ور سره راغی، او سیټ اپ فیس دا زیرو شو، او اینولی سالانه چې کوم زما شو 2870 روپۍ شو. او نیکسټ سټیپ باندې به زه کلیک کوم. نو تاسو ولیدو چې په دې کې ماته دا ډومین رجسٹریشن چې کوم دی دا ما سره راغی فری. نو په دې کې داسې ستاسو ډومین نوم باندې منحصره ده، بعضې ډومین په دې کې وي ډاټ کام ډاټ نیټ والا او ډاټ انفو والا ډاټ او آر جی. په دې کې داسې ډومین راځي چې هغه دی ډېر ډومین هغه دی فری ورکوي فسټ ټایم د لومړني کال لپاره، بیا لپاره به د هغې تاسو فیس هم چارج کوي. او دلته به زه راشم چیک آؤټ ته. چیک آؤٹ ته چې کله راشي نو دلته به تاسو فسٹ نیم لاسٹ نیم خپل ایمیل موبایل نمبر او ستاسو د ویب سایټ وغیرہ چې څه نوم یا اپنا خپل ایڈریس پورا ایڈریس پور کې خپل سیٹی نوم او صوبہ پوسٹل کوڈ او دلته نه خپل پاسورډ کنفرم کې، پاسورډ کې بدن نه سٹرانګ پاسورډ واچوي او آی هو دی باندې به چیک کې او کمپلیټ آرڈر وو اخر نستاس آرڈر با کمپلیټ شي. دلته نه به تاسو سره پیمنټ آپشن دی چې بینک ڈپازټ ایزی پیسا وغیرہ باندې او یا تاسو اوس طریقه کوي. دلته نه ایزی پیسا په تھرو به غوره وي ځکه چې دا اسانه طریقه هم ده. نو ایزی پیسا دې باندې به تاسو کلیک کړي او کمپلیټ آرڈر باندې به کلیک کړي، بیا به تاسو سره شي واپس یو ایمیل په هغه ایمیل کې بدن نه تاسو سره وي ستاسو بل به وي، په هغه بل کې به د دې پورا رقم لیکلې وي. نو د هغې د پی کولو طریقه به څه وي، د ویب سایټ پاس بره چې کوم پیمنټ آپشن دی مونږ سره پاس مینیو کې، په دې پیمنټ آپشن تاسو دلته کلیک کړئ. نو دلته کې تاسو سره د ایزی پیسا ډسکاؤنټ بینک اینڈ موبایل باندې ته کلیک کوم. او دلته به تاسو وګورئ دا ایزی پیسا لیکلی دی، نو ایزی پیسا ټو بینک. نو دا به تاسو ځان سره د دین یو سکرین شاټ واخلی او ایزی پیسا دکاندار له به لاړ شي او د هلته نه به تاسو دوی ته په دې اکاؤنټ نمبر باندې او په دې موبایل نمبر باندې ستاسو چې کوم بل وي هغه بل به تاسو دوی ته جمع کړي. کله چې تاسو بل جمع کړئ د بل جمع کول نه بعد به تاسو واپس هم دې ځای ته راشئ پیمنټ آپشن ته او دې ایزی پیسا ته ډیپازټ کنفرمیشن فارم په دې باندې به کلیک کړئ. او دلته ستاسو چې د بل کم نمبر دی هغه نمبر به دلته ووهئ او اماؤنټ چې تاسو کوم پیسې جمع کړي دي هغه پیسې به دلته ولیکئ. طریقه چې تاسو کوم اختیار کړې ده ایزی پیسا ټو بینک نو په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. دلته ٹرانزیکشن آئی ڈی دا بتا سو یا ساده کله چې تاسو پیسې جمع کړئ نو پیسو بتا سو میسج را دی هغه میسج بتا سو ډیلیټ کوي نه هغه کې به ټرانزیکشن آئی ڈی هغه آئی ڈی بتا سو ته لیکي. دلته به خپل شناختی کارت نمبر ولیکي، خپل د موبایل نمبر ولیکي او په کوم ډیټ چې تاسو پیسې دي ته جمع کړئ هغه ډیټ دلته بتا سو کلیک کړئ او سبمیټ پک.
دی سبمیټ کولو نه بعد به تاسو ته ایمیل زراشی پاغ ایمیل کې به تاسو ته ستاسو د پورا د سی پینل وغیرہ انفارمیشن با تاسو ته موصول شي چې دا غزه نه به تاسو خپل ویب سایټ سی پینل چې کوم دی نه تاسو کنټرول کولی شي پای به تاسو خپل آی ڈی او چې کوم پاسورډ وغیرہ وي به تاسو راشي خالی نه دا موږ دلته نه کلوز کوو کلوز کرنا بیا داغے بعد منگ راشو زمنگ و سی پینل بھی سی پینل پہ منگ یو لنک راکڑی پاگا لنک پاندی چی کل منگ کلک کو منگ راشو سی پینل ڈیش بورڈ تھا سی پینل ڈیش بورڈ تو منگا التا زمنگ ای میل کے بعد نہ منگتا آئی ڈی اور پاسورڈ راکڑی بھی آئی ڈی او پاسورڈ منگا کلک کو آئی ڈی زمون چکم یا آئی ڈی او دلتا زمون چکم پاسورڈ بولی کو او لاگ ان باندې ومونگا کلک کو ومونگا برا شو پل سی پینل بمونگتا کلو شو یا سی پینل نبا دو مونگا را شو فائل مینیجر تا سوری فائل مینیجر تا نا پدی کو مونگا را شو لاندی سافٹویرز بوی سافٹویر بو پدی کو مونگا وګورو چې سافټویر مو سره په دې کې کم ځای کې دی دا دې مو سره سافټویر په سافټویر کې دننه دا دې سافټویر بکس ایپس انسټالر دې په دې باندې موږ کلیک او دلته موږ سره دا دې وردپریس نو وردپریس په موږ دې ځای نه انسټال کړو دلته تاسو په خیال کوي زموږ چې کوم ویب سایټ مې نوم دی هغه نوم به دلته مو سر دلته کې فولډر ورکې نه موږ چونکې په دې ویب سایټ کې دننه بل فولډر جوړول نه غواړو د دې بل فولډر مطلب دا چې کلم ویب سایټ کولاو نه زموږ ویب سایټ بیا اسلامي دنیا مطلب دا کړ اسلامي دنیا ڈاٹ کام سلیش ڈبلیو پی چې کلم لیکون پې کې دننه زموږ ویب سایټ اسلامي دنیا ڈاٹ کام کې بیا نیوی د دې وجه به دې ځان مونږه چې کوم مونږ سره دا فولډر نوم راځي دا مونږ د دې ځان ډیلیټ کړو دلته چې زمونږ کوم د ویب سایټ نوم وي اسلامي دنیا د ویب سایټ نوم دې دا ما ورکو او ډیسکریپشن کې چې لري دا سایټ ور وړه واچوي کې نه ضرورت نشته او پاسورډ ولیکې چې تاسو سو پاسورډ لیکل غواړئ او پاسورډ به تاسو دلته کې ټایپ کړئ او دلته خپل ایمیل وغیرہ کا تاسو لیکل غواړ نو ایمیل به تاسو دې ځکه لیکي او لاست کې مونږ راشو انسټال زمونږ وردپریس انسټالیشن په لیو سرور کې روان دی زمونږ د وردپریس انسټالیشن چې پوره شي زه ویډیو سټاپ کوم بیا تاسو ته واپس راځم دا موږ سره وردپریس انسټالیشن چې کوم دا موږ سره په لیو سرور کې وشو زمونږ په ډومین باندې اسلامی دنیا ڈاٹ کام بانے اور زمونگا ورڈ پریس انسٹال شو دے بانے مونگ رائٹ کلک کو اوپن نیو ٹیب دتا سوی نے مونگ سرا ورڈ پریس پر لیو سرور بانے انسٹال شو اور بل مونگ سرا دے زمون چکم ایڈمن ایریا دا نو ڈبلیو پی ڈیش ایڈمن پر دے مونگ بانے مونگ رائٹ کلک کو اوپن نیو ٹیب
زمونږ هډمن ایریا مونږ ته کولور د اډمن ایریا بو ما غو پاسورډي کوم چې تاسو د دې وردپریس انسټالیشن په دوران کې کوم پاسورډ تاسو یې خو هغه پاسورډ به هم د دې اډمن بو هغه پاسورډ بل به واپس مونږ راشو خپل لوکل هوسټ زمونږ چې کوم ویب سایټ دی اوس هغې ته د ټولو نه اول به مونږ دا ویب سایټ ایکسپورټ کوو ایکسپورټ نه بعد به مونږ لیو سرور ته ځو دیوالته کې مونږ امپورټ کوو نو د هغې دپاره به د ټولو نه لومړی مونږ ته په کار وي دوه پلګنس هغه پلګنس که چېرې تاسو په کار وي نو د هغې به زه ډسکرپشن کې لینک ورکړم تاسو هلته نه ډاونلوډ کولی شئ مونږ راشو اډ نیو ته ایڈ نیو کے اپلوڈ پلگ ان چوز فائل دا مونگ سر دے دو پلگ انز دی یو مونگ سر دے دا فائل ایکسٹینشن دے یو مونگ سر دے ڈبلیو پی مائگریشن پلگ ان دا ٹول انا اول با خیال با کوئی جتا سو با ایکسٹینشن روڑن بنے نے انسٹال ہے اول مونگ ڈبلیو پی مائگریشن دے انسٹال کو انسٹال ناو اور ایکٹیویٹ پلگ ان دل تم سر راغے چې تاسو دا پلگ ان چې کوم دی نو په دې کې نیو اپډیټ راغلی دا تاسو اپډیټ نو دې ځنه به دا موږ کو اپډیټ واپس مونږ راشو ایڈ نیو تا او اپلوڈ پلگ ان چوز فائل او ایکسٹینشن چې موږ دمو سره دا مونږ اوپن کو او انسٹال نا ایکٹیویٹ پلگ ان فائل ایکسٹینشن چې موږ سره کوم هغه هم موږ سره انسٹال شو اوس دې ایکسپورټ کول لپاره موږ لاندې راشو موږ سره دا آپشن راغی آل ان ون ڈبلیو پی مائگریشن په دې کې موږ راشو ایکسپورټ ته او ایکسپورټ ٹو په دې باندې به کلک کړو او دلته کې موږ به واخلو فائل زموږ ویب سایټ به ایکسپورټ روان شي زم ویب سایټ ایکسپورټ کیږي ایکسپورټ کمپلیټ شي زه تاسو ته واپس راځم دا تاسو له زموږ ویب سایټ ایکسپورټ مو سره کمپلیټ شو زموږ ویب سایټ 88 سی ایم بی سایز رین پر ډاون لوډ لوکل هوست دی باندې موږ کلک کو او زموږ ویب سایټ ډاون لوډ ای شي دنه سٹارټ شو دا به موږ دلته نه کلوز ډاون لوډ مو سره کمپلیټ شو لوکل ہوسٹ والا زمون چې کوم ویب سایټ دی دا به موږ دې زنه کلوز کوم ته دې ضرورت نشته او دا زمون لوکل ہوسٹ والا دې دا به موږ کلوز زمون چې کوم مین ډیش بورډ دی دلته موږ راشو ټول نه لوم به موږ راشو اپیرنس ته تیمز ته په دې تیمز کې دنه چې موږ سره دا کوم ایکسټرا تیمز دي دا موږ دې زنه ډیلیټ دیوانه کلیک کو ڈیلیٹ ایکسٹرا تھنگ مونږ ڈیلیٹ کړو پلگ انز ته مونږ راشو پلگ انز کې مونږ سره دا دوه پلگ انز دي دا مونږ د دې نه ڈیلیٹ کړو دې دواړو ضرورت مونږ نشته کمنټس ته مونږ راشو به ګورو چې کمنټس دا مونږ سره شته دا دي مونږ دې نه دا مونږ ڈیلیٹ کړو مونږ ته تراش اپلای تراش ته مونږ راشو او دې ځنه
ना डिलीट परमानेंटली। वापस मुंगरा शो पेजेस था, पेजेस के मुंह सरदार दो पेज दिया हम गति से ना डिलीट को मोटो त्राश अप्लाई और त्राश तब मुंगरा शो द्वारा पेजेस क्लिक और दल देना डिलीट परमानेंटली अप्लाई दाम सर डिलीट शो मीडिया के मुंह गुरु जो मुंह सर सस्ता होना मीडिया के निश्ता पेज जो शो कमेंट पोस्ट तब मंगरा शो द हेलो वर्ड बाय डिपार्टमेंट सर्वे द मुंह द दिसना मोट उत्तराश को उत्तराश तब मंगरा शो द दिसना डिलीट परमानेंटली कम चीज़ हमको वेबसाइट के मुसरा इजाफी डेटा वगैरह टोलों में डिलीट करा फालतू तीन सौ मीटर डिलीट को प्लग इसमें डिलीट को कमेंट और पेजेस और फोस्ट मुंगा फालतू ले रहे वो समुंगा खोल वेबसाइट दिल दूंगा इंपोर्ट को दागी द पारा वो वापस मुंगा प्लगइन्स तरह जो ऐड न्यू प्लगइन और अगर दो प्लगइन्स जो मुसर कम दिया मुंगल तक हम इंस्टॉल को अपलोड प्लगइन चूज फाइल ऑल वर्ड डब्ल्यू पी माइग्रेशन ओपन इंस्टॉल नाउ एक्टिवेट प्लगइन और दाव मंगल तक ही अपडेट को सर्दी नहीं अपडेट रागले देना अपडेट नौ बने हम क्लिक को अपडेट ऐड न्यू और अपलोड प्लगइन चूज फाइल और द एक्सटेंशन बरा वक्त को दब ओपन को इंस्टॉल ना एक्टिवेट प्लगइन दम सरा एक्टिवेट उस वापस मुंगरा शो ऑल इन वन डब्ल्यू पी माइग्रेशन और इंपोर्ट पाने मुंगा क्लिक को द दे एक्सटेंशन कमालदार है जिकल द एक्सटेंशन था सुधी सर न्यू इंस्टॉल करे न द फाइल साइज जिकम दे था सुधा बस सिर्फ 40 एमबी वी द 40 एमबी न सेवा फाइल कल जिता सु फुल वेबसाइट के अपलोड करे इंपोर्ट करे न दागे द बार बता सर द एक्सटेंशन जरूरत है द एक्सटेंशन था सु साइज 512 एमबी पूरे सेवा के इंपोर्ट फ्रॉम फाइल और मुंगरा शो डाउनलोड तक डाउनलोड के दम सर द लोकल होस्ट और वेबसाइट और दे मुंगा ओपन को दम सरा उस इम्पोर्ट रवान दे इम्पोर्ट की कंप्लीट सी तासो सुबिया वापस रजम बेड़ी वजह फिलहाल स्टाप को इंदाज मुझे कम इम्पोर्ट प्रोसेस और कंप्लीट शो और व्याम सरा वार्निंग राशि मतलब कुछ रहता सर मख के नदी के दस डेटा मौजूद ना बसता सो ओवर राइट की मुंगो वाइज टिक था प्रोसीड बने मुंगा क्लिक को दम सरा इम्पोर्ट पूरा कंप्लीट शो दिल दमूंगा फॉर फिनिश बांधे बोंगा क्लिक को वापस मंगरा शो डैशबोर्ड बांधे बोंगा क्लिक को और दिल दमूंगा राशो फुल ईमेल और पासवर्ड के दम कम दिया मंगोर को لازم ویبسائٹ دل تک مسرار راغ اس پر واپس راش مونگا اسلامی دنیا ڈاٹ کام نما ریفریش کو او تاسولی دو چے زمون چکم دے لوکل ہوسٹ برابر پراپر ویب سائٹ ہو اگا ویب سائٹ زمونگا دل تک امپورٹ شو مداو زمونگا دو ویب سائٹ دو لوکل ہوسٹ نا
لای او سرور ته د امپورټ کولو پورا طریقه. امید لرم چې ستاسو به دا ویډیو خوښه شوې وي. د داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سره ټچ اوسئ. موږ هم تاسو ته داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانې راوړو. امید لرم چې ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې وي. ویډیو ضرور لایک کړئ او کمنټ کړئ. که ذهن کې څه سوال وي کمنټ کې تپوس کولی شئ. ویډیو خپلو دوستانو سره شیئر کړئ. خاد آباد او خوشحاله اوسئ. د الله په امان.